السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو پختون غیرت من کوم دے تاسو به دا ویڈیو کلپ کتلی وی چې دایو سکاوا دا په سکاوا منی ڈاکوان راځي چې کم سکاوی مالکان دی هغه پنجابیان دی او کم چې دا جامد کوي هغه پختون رور دے نو چې څنګه دغه ڈاکوان په دی سکاوا منی را دن نشي نو په دغه منی دباو سره هغه پنجابیان تسلیم شي ورته او زمنګ پختون رور سینه په سینه ورځي او دغه ڈاکوان ځان ته تسلیموي نو په هر مې وسوم چې دغه سي پښتانه غیرت کوي او زمنګ د پښتو نوم چې دی هغه وچتوي ملګرو بد مرغه زمنګ پښتانه یو بل پسې را لګو او یو بل نه سپورټ کوو نو پښتون چې هر چرته دی نو یو بل روړ اوسي او یو بل سپورټ کوي هغه که افغانستان کې دی او که په پاکستان کې دی نو دا د پښتون غیرت